بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم مای ډیر سټوډنټس. نن به د فرست ایئر د بایولوژي نه بل یو وایرل ډیزیز کو چې نوم دی هرپس. هرپس یو ډیزیز دی او دا د وایرس نه کیږي او دا چې کوم وایرس نه کیږي دا غي نوم دی هرپس سمپلیکس. دا وایرس نوم څه شي دی؟ هرپس سمپلیکس. او په دې وایرس کې زموږ سره ډي ان اے وي. دا ډي ان اے دی او انوالوډ وایرس دی. مطلب دا سور کلر باندې دا کوم څه تاسو ښکاري. This is envelope, this is capsid, this is genetic material DNA. نو هرپس سمپلیکس داسې وایرس چې په دې کې بدن جنټیک میټیریل DNA دی او د دې نه چپچپیره دا انویلپ چاپیره دی. دا خو دا وایرس شو. کلیر ده خبره؟ د دې به مونږ اوس د دې هرپس مونږ قسمونه وایو د دې هرپس بیمارۍ. دا اصل کې د سکین بیماري ده. دا هرپس چې کومه ډیزیز دی دا وایرل ډیزیز دی او دا زموږ سره د سکین د پوستکي بیماري ده. ټیک ده. نو د دې هرپس بیماري بیا زموږ سره دوه قسمه باندې دی، لکه په دوه قسمه بیماریانې دي. یو ته وایي HSV هرپس سمپلیکس وایرس 1 او بل قسم دی هرپس سمپلیکس وایرس 2. ټیک ده. نو هرپس سمپلیکس وایرس 1 به زموږ سره لګي اورل هرپس. دا به دې خولې باندې دانې لګېدل لکه دې شونډو سره دا کومه ایریا ده چې په دې سکین باندې دلته کې به دا انفیکشن کوي. او هرپس سمپلیکس وایرس 2 جینیټل هرپس. جینیټل هرپس مطلب دا دی چې کوم سړی چې کوم جینیټل آرګنز د میل او د فیمیل مطلب فینس وجنه الته کې دانې راغتې شي. مطلب د نارینه چې کوم خصوصي آرګن دی پینس چې ورته وایي عضو تناسل، نو په هغې به دانې راخېږي جینیټل ایریا باندې او د زنانه هم هلته کې په دغه ایریا باندې دانې راغتې شي. نو ګورئ دا هرپس سمپلیکس وایرس 1 یو ضروري نه دی چې دا په خولې کې دانې راوخېږي، دا په جینیټل هم راخېږلی شي. زه به دا تیر داسې بوځم چې دا دلته هم پاسبلیټي لږه شته. ټیک ده. دا بس دلته بوځم لکه دا وایرس نه دی HSV-1 دا په جنرال ایریا کې هم دانې راخېژولی شي، دا بیماري کاز کولی شي. او دا HSV-2 دا په خوله باندې هم دانې راخېژولی شي. خو زیاتر دا ټایپ 1 په اورل ایریا کې دانې راخېږي، په خولې باندې دانې چې کومه راخېږي. او ټایپ 2 په جنریټل ایریا باندې. جنریټل ایریا هغې ته وایي د زنانه او د نارینه چې کوم خاص آرګن دي، خاص حصې دي، په هغې باندې وړې دانې بلیسټر راخېږي. او دا خو متاسو چې دا سکین ډیزیز دی، په سکین باندې دا وایرس اټیک کوي. دا چل څنګه وي؟ ګورئ زموږ چې کوم دا سکین دی په دې سکین باندې دا کم د پاسه پوستکي دی کې یو خاص خولي دی، هغې خولي ته موږ وایو اپیتیلیل سیل. څه شی ورته وایو؟ اپیتیلیل سیل. دا اپیتیلیل سیل زما دا اپیتیلیل سیل دی او دلته کې دا وایرس راغی. کلیر؟ چې دا وایرس دلته راغی په دې باندې دلته کې فیټ شو، نو دا وایرس په دنده راشي. چې دا دنده راغی دلته کې داسې کومه ډي ان اے چې دی هغه ډي ان اے قسم یې چې کوم وایرس څنګه خپل لایف سایکل کې هغه قسم موږ په دې کې نه وایو. بهرحال موږ شارټ کټ دا وایو چې دې وایرس دنده ډېر شي خپل بچي پیدا کړو، ډېر شی بچي د پیدا کړو، ریپروډکشن یې وکړو. کلیر؟ نو په دې کې دا خولیا شوه بارسټ وچاوده او دا بچي ته بار ته راووتم، دا وایرس ته بار ته راووتم. چې دا دا خولیا په دې خولي کې دا د سایټوپلازم او یو شی بل شی پکې وکړه، د هغې د وجې نه فلویډ بار ته راوتم. دلته کې دانې شانه وخېږي فلویډ لایک، مطلب هغه دانه کې اوبه غوندې کېږي، هغه جوړې شوې دانې جوړې شوې، هغه به وروستو سیمټمز وایو. خو اوس خبره دا کوم میکانیزم ما تاسو ته ویل چې وایرس راغی زموږ په اپیتیلیل سیل باندې اټیک و. اپیتیلیل سیل کې بیا دا وایرس خپل ریپلیکیشن کوي، خپل بچي سیوا کوي. نو خولیا کې دغه بچي ډېر زیات شو، دا خولیا وشلې ده، بار د وایرس راووتو. اوس دې کې یو نیم وایرس راشي ښکته دلته کې د دې سکین لاندې، دا سکین دی. ټیک ده. د دې سکین نه لاندې دلته کې زموږ سره نرو سیلز دي، نیوران چې څه ته وایي نرو سیلز. او په هغه نرو سیلز کې دلته یو خولیا یو وایرس راشي او د دې دا نرو سیل دی. په دې نرو سیل کې په دې سیل باډي کې دا دنده کینی. خو دا یاد ساتئ چې وایرس همیشه سپیسیفیکي وایرس یو خاص یو وایرس نه یو خاص قسم خولي ته نقصان رسولی شي، هرې خولي ته هغه څه نه وایي. نو په دې نرو سیلز کې دا وایرس چې اوس کېناست نو دا دې نرو ته څه نقصان نه رسوي. دا پکې دلته ایز ا ریسټ حالات کې ایز ا میلمه ناست وي، هېڅ هم نه وایي. ټیک ده.
نو دا وایرس یو خبر یاد ساتئ دلته کې کله چې زموږ سره هارپس سمپلیکس وایرس د یو جسم د یو انسان جسم ته دا انټر شو سپوز دا زموږ سره انسان دی او دی انسان ته دا هارپس سمپلیکس وایرس راننوت نو دا دی په جسم کې لایف ټایم پورې به د مرګ پورې وي دا ته وته نشي ما تاسو دلته ویل دلته کې خورانه او دانې په شونډو راوختي په خوله باندې او یا په جینټل ایریا کې دانې راوختي نو په دې کې یو نیم وایرس راشي په دغه کې پټ شي په دې نیوران کې په نیوران کې پټ شي او دلته کې دا هیڅ نقصان نه ورسته نه رسي بیا دلته کې څه ټریګرز دي د ټریګرز مقصد دا دی چې دلته څه شی نشته چې دا وایرس واپس اکټیویټ کی او واپس د نه راشي بیا په یو بل اپیتیلیل ټیشو باندې په بل اپیتیلیل خولیا باندې اٹیک وکړي پاغه ټریګر کې زموږ سره ټریګر دی سترونګ سنلایټ څه شي سترونګ سنلایټ او بل لیس سټریس ګوري بعضې خلک وایي هلکه وایي شونډې وتې د خفګان نه نو ډیفینټلی دا کېږي هغې وجه دا ده چې لکه فرض کړه دلته چاته هرپس وشو نو اورل هرپس ورته وشو دغه دانې وشوي نو دې نه بیا شاته چې کوم نروز دي هغه نروز ته یو نیم وایرس دمه حالت کې پروت دی بیا د ټینشن د وجې نه د خفګان د وجې نه یا په ډېره سخته ګرمۍ کې د سخت نور د وجې نه هغه دا وایرس واپس اکټیویټ شي او واپس راشي په دې اپیتیلیل ټیشو باندې بیا اټیک وکړي بیا دانې راخیږي او بیا په جینټل ایریا باندې بیا هم دغه دانې راختې شي دا خو شو د دې میکانیزم اوس به مونږ د دې هرپس بیمارۍ وایو علامات چیرې دا څه علامات بیا کوي نو په هغې کې ټول لغټ علامات دی چې پینفول بلیسټر پینفول دردناک بلیسټر دانې داسې دانې به د دې جسم باندې راوکړي دانې لکه فرض کړه دغه دانه ده او دا دانه به ډېر پینفول وي درد به کوي خو دا یاد ساتئ چې اوله پیر کله هرپس بیماري وشو نو په دې کې به د دانې ډېر زیات سیویر درد کوي په اوله پیر باندې وروستو کې بیا بار بار راخیږي نو هغه شان درد به نه کوي کله چې اوله پیر کوي خو دا به بل السر زخم خو به خامخا چې دانه جوړه شوه نو زخم به دا جوړ شي او بل ایچینګ دا دانه درد او خاره خوندګي به هم کولی شي کوي به او بل که فرض کړه دا په جینټل ایریا باندې و جینټل ایریا په پیرس یا په ویجانه کې دا دانې وي نو هغه ځای کې پینفول یورینیشن کله چې میل یا فیمیل تشي میچازې کوي نو تشي میچازې کې به ورته ډېر زیات تکلیف درد به کوي کلیر خبره او بل ویجانل فلویډ ډسچارج که فرض کړه په فیمیل په زنانه کې دا جینټل هرپس هغې د شوی نو د چې کوم ویجاین د خاص اعضا د خاص ځای دی د دې نه بس په مخه اوبه رواني سپینې غوندې کې فلویډ به د ډسچارج کي نو دا پکې په زنانو کې دا یو علامات دی ویجاینل فلویډ ډسچارج کلیر ښه جناب دا خو د هرپس بیماري مونږه وایرس وایو او د وایرس نه بعد مونږه میکانیزم وایو د میکانیزم نه بعد بیا مونږه د هغې ټایپس هم ویلي او اوس هم سیمټمز ویل اوس د دې مونږ وایو ټرانسمیشن چې یاره دا کومه بیماري چې ده لکه فرض کړه په دې کې اوس دا بیماري ده نو دا به دې روغ کس ته څنګه د بیماري لګي د دې په خبره باندې مخه اوس به دې باندې انشاءالله خبره کوم نو د دې ټرانسمیشن کېږي سکین ټو سکین کنټیکټ سکین ټو سکین کنټیکټ دا خو د سکین بیماري نه چې سکین د سکین سره میلاو شو نو بس دا بیماري به د یو نه بل ته لګي نو ګوره که فرض کړه جینټل ایریا کې دا دانې وي نو په سیکچوال کنټیکټ کې بیا لکه فرض کړه په زندارینه کې داسې دانې وي هغه د خپل کورواله سره کوروالی کوو نو دا دانې ښځې ته لګېدی شي کلیر او که فرض کړه په ښځې کې دا دانې وي دغه ځای باندې دانې وي او د خپل خاوند سره کوروالی کوو نو دې سړي ته دا دانې لګېدی شي نو دې بیماري ته موږ سیکچوال ټرانسمیټډ ډیزیز وایو سیکچوال ټرانسمیټډ ډیزیز داسې بیماري چې د سیکس په دوران کې د یو نه بل ته لګي دې ته موږ وایو سیکچوال ټرانسمیټډ ډیزیز STD yes نو نو که فرض کا جینټل هرپس په سیکشوال طریقه باندې به یو بل یو نه بل ته بیماري لګي او که فرض کړه په شونډو باندې او په دې خولې کې باندې نو په کیسینګ باندې مطلب سو کیسینګ کوي یا یو نو اباوټ اټ کیسینګ کوي نو اورل هرپس په کیسینګ باندې د یو نه بل ته دا دانې لګېدی چې لکه فرض کړه کس په شونډو یا په دې خولې باندې دا هرپس بیماري ده او بل کس مې بي مطلب ښځه او خاوند تاسو یې هغه کیسینګ وکړي نو چې څوک بیمار دی هغه د بیماري دی بل ته لګېدی شي کیسینګ او سیکچوال کنټیکټ نو دا خبره د دې ټریټمنټ څه دی اوس علاج هم پکار دی نو انټي وایرل ډرګس د دې علاج دی اکثر خو دا په خپله ښه کېږي
خو که فرض کې بیا هم سیویر فارم ته لاړ شو انټي وایرل ډرګ او که درد او تب او یو څه نو د سیمټومیټیک علاج به ولګي درد کولی که تب او طبي ګولۍ به ورکړي کلیر دا خبره خو ټریټمنټ کې راله. اوس به موږ د دې خبره کوو د پریوینشن په باره کې چې یاره دا بیماري لګي نو د دې به موږ پریوینشن څنګه کوو. نو پریوینشن به داسې د دې پکاري لکه فرض کا اوس یو زنانه ده هغه ته جینیټل هرپس دی د هغه په دغه خاص ځای کې باندې دانې دي نو خپل خاوند سره کوروالی نه کوي نو دې خاوند ته به دا بیماري نه لګي. او که فرض کې سړي ته په دې خپل خاص ارګن باندې دا دانې دي نو خپلې ښځې سره کوروالی نه کوي نو ښځې ته به دا بیماري نه لګي. او بل پریوینشن دا دی چې چا په شونډو باندې دانې دي نو ډونټ کیسنګ نو کیسنګ دې نه کوي نو بهرحال بیا به دا بیماري به نه سپریډ کېږي بل چاته به نه لګي. نو ګوري دا بیماری نه ده بس ما خو تاسو ته ویل چې لکه د دې پریوینشن ایورټ سیکس او ایورټ کیسنګ لکه بیماری که ته وایې چې ونه لګي نو سیکس به نه دی کول پکار او کیسنګ هم نه دی کول پکار. د دې نه علاوه دا بیماری ډېره زیاته کامن ده په یورپ ممالک. یورپ ممالک والا خو بېلمازه خلک دی دغه د بېلمازه مطلب د ښه او بد تمیز په هغو کې نشته دی نو هغوی اسلامي روز نه فالو کوي. بهرحال هغو کې دا بیماري ډېره زیاته ده په اورل او خاص کر جینیټل هرپس په یورپ ممالکو کې دا بیماري ډېره زیاته وي. او په دې دوه کې په ټایپ 1 کې په ټایپ 2 کې 70% والا 80% ټایپ 1 بیماری اکثر لګي او ټایپ 2 50 to 60% دا ټایپ 2 HSV-2 دا بیماری لګي. نو زه امید کوم چې تاسو به د هرپس په بیماری باندې پوه شوي. انشاءالله بیا به په نیکسټ ټاپک کې ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.